او په رمضان المبارک کې یو ختم کول په تراو کې دا ګوره سنت طریقه ده. زمونږ بعضې مسلمانانو کې داسې کمزورتیا او سستی راغلی ده چې تراوی وکړو بغیر قرآن شریف ختم نو هغه امام صاحب بیا کینی وایي کینی ختم درته کومه. نه وروره تا خو سنت مبارک ادا نه کړ، په ناستې باندې د قرآن شریف ختم کول مقتدیانو ته د دې سره سنت نه ادا کیږي. سنت څنګه ده؟ سنت دا نه چې رمضان المبارک کې په تراوو کې د قرآن شریف ختم وکړي او ښه طریقه دا ده چې روغې میاشتې کې وکړي. ښه طریقه دا ده قاري صاحب اب یو سپاره وای او لګ لګ به زیاتوي نو 28 یا 29 27 28 29 تقریبا د روغې میاشتې کې به د قرآن پاک ختم شي. او دا چا کړی ده؟ دا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ، حضرت ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ مبارک چې صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم کې ټولو نه لوی قاری و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وتا یو ځلې ویل وی ابی وی ما ته تلاوت وکړه. حضرت ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل، حضرت ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي وی سیب قرآن پاک خو په تاسو نازل شوی ده، ستاسو د مبارک خلینا تلاوت خوند کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم اشاره او فرمایله چې ای ابی ما ته الله پاک جل جلاله فرمایلی دي چې ابی ته ووایه چې تلاوت وکړي. رونه دا دومره لوی قاري و. ګوره ښه قسم د چا کې چې محبت وي که نه او د چا زړه د الله پاک جل جلاله سره لګېدلی وي، الله پاک جل جلاله ګوره بیا د هغې خلقو بیان بر په عرش کې کوي. پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمیل چې ما ته الله پاک جل جلاله فرمیل چې حضرت ابی رضی الله عنه دا مبارک صحابی یاد کو وی تیرہ ته یاد کی چې هغه ته وفرمایه چې تلاوت وکړي. وروره تا نن امینې صاحب نه نوم والي که نه په ممبر په سټیج باندې مړه زه ته په لاندې په ځای نه ځایږي کپړو کې امینې صاحب مې نوم هغسې هلکه امینې هم بنده ده، ایم پی هم بنده ده، وزیر هم بنده ده او احکم الحاکمین ذات رب العالمین جل جلاله ستا نوم په عرش کې والی. دا به د خوشحالۍ خبره نه وي خو دا د څه وجې نه رونو دا د قرآن پاک سره د محبت د وجې نه ګورې. هغوی د قرآن پاک حاملینو، هغوی د قرآن پاک عاملینو، هغوی قرآن پاک زده کړی و، هغوی قرآن پاک باندې عمل کوونکي و، ځکه الله پاک جل جلاله د هغوی په عرش کې نومونه اخیستل. نو ما ورته هم پکار دی چې ګورې د دې مبارکې میاشتې لحاظ دا وکړو چې قرآن پاک تلاوت وکړو. بالخصوص انشاءالله موږ به په خپل جماعت کې او په ډېرو جماعتونو کې د قرآن پاک ختم شروع کوو په تراوو کې انشاءالله. دوه سپارې یا درې سپارې مړه یې اوبو له خو ټوله شپه تېروی شي، تېروې که نه 5 جیره به پټی 10 جیره به پټی درته وي هغه ټوله شپې کې پڼه کوي او موږ سره درو سپارو ته نه ودرې. قاري صاحب خو چې راولګي د دې قاریانو حضراتو ته وایم چې ګوره تلاوت سم پکار ده، داسې تلاوت په نه کوي. ګورئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي رب قارئ یقرأ القرآن والقرآن یلعنه. پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي چې ډېر کرته یو قاری تلاوت کوي او هغه قرآن پاک په هغه باندې لعنت وایي. داسې تلاوت په هم نه کوي. زه د خپلو سپینګیرو ته وایم چې ما سره تلاوت شروع کوي بل قاری صاحب سره شروع کوي. دا زه ځان صرف نه یادوم چې څوک د کمې محلې یې هغه سره شروع کوي. خو وروره ګوره قرآن پاک ټیک کوي، هسې نه د دې حدیث مبارک مصداقونه ګرځي چې ته وایې ما ټول عمر ختمونه کړي دي او الټه پتا باندې قرآن پاک لعنت نه وي ویلی. ګورې نو وروره راشئ تلاوت ټیک کوي، ما سره کښېنئ، بل قاری صاحب سره کښېنئ، بل استاد صاحب سره کښېنئ، بل عالم صاحب سره کښېنئ. خو وروڼو ګورئ قرآن پاک زده کوي، قرآن پاک یاد کوي.
ان شاء الله موږ به ختم شروع کوو او ټولو جماعتونو کې دا کم جماعت کې چې موږ کسان ناسې دي کې پنځه شپږ لس اته کسه لري که ګنو ټول هم د دې جماعت کسان دي پکار دا ده چې تراو کوم ان شاء الله داسې موجود وي واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين